تازه خبر امریکا د سراج الدین حقاني د نیولو امر کړی. د سراج الدین حقاني په اړه د امریکایي چارواکو تازه څرګندونې. امریکایي ډیپلوماټ وایي امریکا سراج الدین حقاني لا هم نه دی بخلی، خو د خلیفه سراج الدین حقاني ځواب څه دی؟ بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. په افغانستان کې د امریکا مخکینی استازی باوري دی چې واشنگتن سراج الدین حقاني چې د نیولو په سر یې 10 میلیونه امریکایي ډالر جایزه ایښودل شوې نه دی بخلی. رونالد نیومن ویلي دی ښایي امریکا به د حقاني په اړه په راتلونکي وخت کې کوم نظر ولري. د حقاني ډلې د اسلامي امارت د اوسني کورنیو چارو وزیر په مشرۍ د امریکا او د افغانستان له واکمنۍ سره په جګړه کې د پراخو او لویو بریدونو مسؤلیت لاره. امریکا په 2012 زیږدیز کال کې دغه ډله د ترهګرو په نوم لړ کې ګډه کړه. همدارنګه امریکا د سراج الدین حقاني د نیولو لپاره د معلوماتو د خپرولو په سر 10 میلیونه ډالر جایزه ایښې ده. دغه جایزه لا هم د امریکا د عدلیې وزارت په ویب پاڼه کې شته. له بل پلوه بیا امریکا سعودي عربستان او متحده عربي اماراتو ته د سراج الدین حقاني په یون هوکړه کړې وه. حقاني په چونګاک میاشت کې اجازه ترلاسه کړه چې اماراتو ته یون وکړي، په یوې امنیتي او د سولې په ناسته کې ګډون وکړي. رونالد نیومن د دونۍ یا دوشنبې په ورځ افغانستان انټرنیشنل ته ویلي دي چې امریکا د اسلامي امارت د کورنیو چارو وزیر نه دی بخلی، خو په امریکا کې عمومي انګیرنه دا ده چې باید په دې برخه کې پرمختګ وشي. افغانستان کې د امریکا پخوانی استازي ویلي دي چې حقاني شاید منځلاری نه وي، خو په کندهار کې د اسلامي امارت په پرتله بیا ډیر د منځلاری پلوی دی. د امریکایي استازي تازه څرګندونو ته سراج الدین حقاني غبرګون نه دی ښودلی.